په کندهار کې د بی پیلوټو الوتکو د غزمې په اړه د پاکستان تازه نوې ده. اڅکزی، طالبانو په کندهار کې د امریکایي بی پیلوټو الوتکو د الوتنې لپاره اډه جوړه کړې. د بلوچستان ایالت د اطلاعاتو پخوانی وزیر جان اڅکزی ادعا کړې چې طالبان د امریکا استخباراتو له قراردادیانو سره همکاري کوي او د امریکا د بی پیلوټ الوتکو د الوتنې لپاره یې په کندهار کې اډه جوړه کړې ده. اڅکزی دا څرګندونې دوشنبې د وري پر 14مه په خپله اکس پاڼه کې لیکلي. د پاکستان د بلوچستان ایالت د اطلاعاتو پخوانی وزیر په خبره طالبانو د اقدام د داعش خراسان څانګې پر وړاندې د مبارزې لپاره کړی دی. په تیرو څو ورځو کې په هیواد کې د ناپیژندو بی پیلوټو الوتکو د غزمې راپورونه خپره شوي دي، که څه هم روښانه نه ده چې دا الوتکې د کوم هیواد دي، خو د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد تیره ورځ امریکا د افغانستان له هوایي حریم څخه په سرغړونې تورنه کړې ده. مجاهد زیاته کړې، له شک پرته دا الوتکې د امریکا دي او افغانستان ته له نږدې هیوادونو رادننه کیږي. ټول هیوادونه باید په دې برخه کې خپل مسؤلیت وپیژني او دا یرغل ودروي. دا په داسې حال کې ده چې د ډونالډ ټرمپ پخوانی سلاکار کریسټوفر کوستا په دې وروستیو کې ویلي چې په افغانستان کې د داعش د ماتې لپاره له طالبانو سره د واشنګټن استخباراتي همکارۍ ناخوښوونکي خو اړینه ده. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوې ویډیو. که تاسو هم د دې ویډیو په اړه څه نظر لرئ، موږ سره یې په کومنټ کې ولیکئ. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.